دوستانو څنګه تاسو پته ده ام اس اف شوري ده ام اس اف کې دا دویم کورس دی ام اس ایکسل چې موږ سٹارټ کړی دی ان شاء الله د سټپ بای سټپ ټول ویډیو غار نه به تاسو ډیر مزه واخلئ ډیر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقی دا پر ډیر ارننګ تر کړای شي باقی د استعمال کې راوستای شي ډیر ښه کورس دی او بالکل ډیر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو ان شاء الله تاسو به خوښ شي نو راځو مونږه چې دای کنه د ایکسل کورس باقاعده لکه مطلب بار سټپ بای سټپ لیکچر تاسو ته نو اوس کو که چینل نه سبسکرایب کړای سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یا څه ویډیو یې نو ماته کمنټس کړئ نن چې دای مونږ سره ډیټا کې دای کنسولیډیټ صحیح ده کنه کنسولیډیټ چې شته ویلې شي ورومبای چې دای کنه مونږ په دلته ولیکو سیریل نمبر دلته به ولیکو نیم کنسولیډیټ چې دی کنه د دې لپاره کار راځي چې کله تاسو یو کال ډیټا چې دی کنه یو پیج ته راټولوئ پوه شوې دې لپاره چې دی کنه دا چې دی کنه دوه نه ہوم کے بارڈر ورک کلر مارڈر گورا دینا شیٹون اور تکولا دلتا بولی کہ چیتا جنوری شو بیا چې دای کنه دا فیروری شو دا چې دای کنه بیا مارچو مارچو دا چې دای کنه ټوټل شو صحیح ده کنه ټوټل سمری شو نو ګور دریو میاشتو ریکارډ مونږ د یی نه راوړو دا به دې ده نه کاپی کو دلتا او بیا به دلتا کاپی بیا به دلتا کاپی جنوری کی مونگ دی کسان لے چمرا تنخواہ ورکڑے فروری کی مونگ چمرا ورکڑے مارچ کی مونگ چمرا ورکڑے صحیح ہے کہ نا دی ٹول ٹوٹل مونگ دیجے طرح بار دیجے براش ہے دا بچے دائی کہ نا سلیٹ کرے طریقے تے گو رہے بیا چھے دائی کہ نا کنٹس پر کلیر کرے چکم اور دا اپشن مکمل ڈرا اور دیجیے نا ایڈ بیا چاہیے کہ نا دریم لا براشے دا بچے مکمل ڈرا اور دیجیے نا ایڈ وہ
سلورم دا بتا سنت ٹوٹل نه نه ٹوٹل دا بتا سنت بیا بچ دا کریئیټ لنک ٹو سورسز ڈیٹا باندې کلیک وکړئ دی نه دغه لبتا سنت دی نه راوي او دا په دې ځای نه اوکی کړئ اوس چې آلته کومه ډیټا وه تا ته یې چې خان چې دی ټیچر دی هغه درې میاشتې دا تنخوا اخیستې ده ډاکټر دا تنخوا ده انجینیر دا ده کمپیوټر اپریټر دا ده درې میاشتې ټوټل صحیح ده دې ته ویلی شي کنسلیډیټ دا ګروپ وایز تاسو ته شو شو ټیک شو که نه اوس دغکې چې دی که نه ورته وایې چې سب ټوټل داسې وکړه چې پوسټ مطابق یې راته هغه کړه ګوره ورته پوسټ پایله چې دی ټیچر دی پایله دلته دا ګروپ مونږ سره بیا دی که نه مونږ ته یې چې 52000 یې اخیستې ده ده چې دی بله میاشت هم 52 ده بل یې بیا د اخیرې 156000 درې میاشتې یې اخیستې بل پوسټ چې دی که نه دا دی نو دې نه ګروپ وایز دی ګوره دا ګروپ کړه رو وایز ګروپ دی بیا چې دی که نه ان ګروپ کې واپس یې ان ګروپ کړه بیا چې دی آرټو لاین واپس لاین راوستل دي کلیئر لاین بیرته ختم بیرته راولی صحیح ده که نه سب ټایټل نه چې دی که نه پوسټ وایز مونږ نه دی په کار مونږ ورته یو چې سیریز وایز یې هغه او داسې وکړه چې مطلب نیم وایز یې ماته کاونټ کاونټ یې هم راوباس ګوره کاونټ یې کاونټ وان کاونټ سیم راایسته شو دا یې ګروپ نه دا سیټنګ بیا پسې کړای شو ټیک شو که نه چې مونږ دې ځای نه راوباسو ګوره دا راته ماینس پلس ماینس پلس ټیک شو که نه بند کړه کولا وکړه نو دې ځای نه اخکولی شو بیا چې دی که نه مونږ سره دا پیج بریک کې راوله ګروپ یا چې دی که نه مونږ سره په دې ځای کې پوسټ او سیلری سره راوله نیم ختم کړه او دا جمع هغه کې راوله نو هر شی سیټنګ چې دی بیا د دې ځای تا ته یې چې ټوټل 10 کسان دي ګرینډ دغه تنخواه چې دی که نه دومره راځي او بیا چې دی ټوټل تنخواه دومره راځي چار لاکریالیس لاک 2000 ښه نو دا یې چې دی ټوټل تنخواه مونږ سره بیا راځي ټیک شو که نه نو مونږ چې کنسلیډیټ نه کوم هغه بیا د ګروپ کار په کې وروسته شروع شي ټیک شو دا اوس ټول ګوره پینډنګ کې بیا یې آن کړه بیا یې آن کړه ټول پینډنګ کې کړه بیا یې آن کړه بیا یې آن کړه ټیک شو که نه دې ته ویلی شي بیا په کنسلیډیټ پسې چې دی که نه مونږ سره بل یو اپشن دی دا به راوکړو پان نمبر غلی به راشو دلته مونږ سره دی سیناریو مینیجر ټیک شو نو ګوره دلته سینارو منیر د نمبر کې دلته به یو ټیبل جوړ کړئ دا ټیبل ته وګورئ دا ټیبل چې دی که نه ستاسو به پرایس او کوانټیټي څو روپۍ شته ټوټل ټیک شو داسې به ورته واچوئ ایټم زموږ سره کیبورډ بل دی موږ سره ماوس دی بل دی موږ سره لیپټاپ دی بل دی موږ سره دلته چې دی که نه بل به ورته ویلی کړو دا نه پارس کې به دا ټول راځي بیټریز دي دا څلور ایټمز دي موږ سره او ایل ای ډی دي ټیک شو دا ایټمز دي موږ سره پرایس په څو دی ګوره مونږ چې دی یو کیبورډ په 200 روپۍ اخیسته ماوس هم چې دی په 150 روپۍ واخیسته په مطلب په پېښور یا په لاهور کې مونږ سودا وکړه ټیک شو که نه بیا چې دی که نه لیپټاپ هم په 15000 روپۍ واخیسته دانه ټیک شو بیا چې دی یو بیټرۍ مونږ په 2000 روپۍ واخیسته دانه او ایل ای ډی چې دی په 5000 روپۍ مونږ دانه کوانټیټي څومره دانې واښتې دام چې دی 25 دانې واښتم دا ماوسونه هم چې دی که نه 30 دانې واښتم او لیپټاپونه هم چې دی که نه 5 دانې واښته بیټرۍ هم چې دی 25 دانې واښتې او ایل ای ډی هم چې دی که نه 20 دانې واښتې ټیک شو دلته به راشه یوه فارموله به کوټ کړئ ایکول ټو دا شفټ اټ به ونیسئ او بیا چې دی که نه ورسره کوانټیټي به ضرب کړئ ٹھیک شو دا برا ہوگا سے بیا چې دا دې ته نه ونه سر شیپ لاندې به کوز کوي او کنټرول ډي ټولو ریزلټ پر ټوټل برا وي صحیح ده کنه
ټوټل به راوځي ګوره ته دلته به ورشي پړومبی هغه نه دا ټول کې بورډ نه ایکول ټو دا پرایس شفټ اټ کوانټیټی ٹھیک شو دا به انټر پلی بیا به چې دی سره شفټ ون سره لاندې به کوز کوي او کنټرول ډی ټولو ډیټیل به راوځي چې دا دومره شی او دومره روپۍ ټوټل راځي اسانه موسم چې موسم دغه موسم ته وي نو ګوره دلته چې دی کنه زورته چې مطلب د دغه نه دا خو ما په خپل پرایس باندې وښته کنه ایکول ټو سم بیم راوباسو سمیم را وست صحیح ده کنه نو 234500 روپو سامان ما واخشت خود دغه ما ده وزه دکاندار مدینه گټه مو باسه ما نو دی پاره چدای کنه گلسی کرازی مون سره لومبای ګور گلسی کی بچدای کنه تور ته وای چې سیل سیټ کوم یو پایلا ټوټل با ورک یو سه یو رو والدا کار شي دا چې 5000 روپۍ ده خو زه یم چې مالا و نیم زر روپۍ وکا 500 روپۍ هم کې بولونه خسته خو چې و نیم زر دوه نیم زر ګټه راکا 15 پلي پورا چې دینه و نیم زر روپۍ جوړ شي ما دا او بیا چې دای کنه چینجینګ په کوم سیل کې کار ده چینجینګ چې دای په پرایس کې کار ده ځکه چې په 200 ماشته 100 روپۍ زه خرڅ کړم چې مالا و نیم زر برابرې کا نو ګوره دا به اوکی کړی تا ته چې 300 روپۍ ماوس چې خرڅ کې تا ته به 7500 روپۍ برابر شي یو دا طریقه ده یو دا طریقه ده یو دا دیتا گول سیک ویلی شي دا یو کټیګری لپاره شي صحیح ده کنه ډېر پکې نه شي خو دا څلور واړه پیزې زه نه شم کړای یو یو مطلب صحیح ده بیا چې دی سیناریو مینیجر دی په دې باندې به کلیک وکړي اډ لا به راشي اډ به ووایي پایله به ورته ووایي چې موږ سره څه شی دی کیبورډ ٹھیک شو کیبورډ موږ سره چرته دی کیبورډ چې دی موږ سره دا ټوټل هغه دی کیبورډ دا دی صحیح شو دا چې دی کنه ما اوکی کړ تا ته چې کیبورډ پرایس 200 روپۍ دی زور ته چې زه په 300 روپۍ خرڅوم ٹھیک شو 300 خرڅوم دا به اټ کړی بیا دویم چې دی کنه دویم موږ سره دی ماوس ماوس چې دی کومه خانه ده ګوره ماوس په خانه وکړه داسې ٹھیک شو کنه بیا به راشی او دا به دیده نه اوکی کړی چې اوکی کړی تا ته چې ماوس خو 150 روپۍ ستا اخیستی زه چې دی په 200 روپۍ خرڅوم دیده نه به اډ وایي ٹھیک شو بیا چې دی کنه بل دی موږ سره لیپټاپ نو دلته به ورکړی لیپټاپ صحیح ده لیپټاپ به ورکړی دې کټیګری له به راشی او لیپټاپ هغه به سلیکټ کړی دا به اوکی ٹھیک شو تا ته چې لیپټاپ ستا 15000 روپۍ شته نو زه چې دی کنه په 18000 روپۍ خرڅوم ٹھیک شو دا به هغه کړی دې ځای نه به اډ وایي بیا دی بل موږ سره بیټري نو بیټري بیټري صحیح ده سیل کې به کلیک وکړی او سیل به چې دی د بیټری والا ورته سلیکټ کړی ٹھیک شو او دا به دې ځای نه اوکی کړی تا ته چې پر بیټری تا 2000 روپۍ شته خو زه چې دی په 3000 روپۍ خرڅوم دا به اډ وایي بیا چې دی ایل ای ډی ده ایل ای ډی به واخلی او ایل ای ډی به چې دی کنه چینجینګ سیل تاسو دا واخلی دا به اوکی کړی تا ته چې پر ایل ای ډی تا 5000 روپۍ شته 5000 مشته خو زه چې دی کنه په 7000 روپۍ خرڅوم ٹھیک شو په 7000 خرڅوم او دي ځنه به اډ کړی ٹھیک شو داس به اډ نو ګورا کوم مطلب اډ کا و دلته چې دای کنه ما ورته وې اډ با نو ویب سه خيري هغه څه به انټر وای خو چلو مطلب ما ایلی لی دویم ځل بم ورکم دا او دا به اوکی کوم نو دې ځای لراله چې څنګه او کې وای تاسو دې ځای لراوړی تاسو چې دا 15 آیټم ستا سلیکټ صحیح شو کار ٹھیک شو دا آیټم ستا سلیکټ دې ځای نه نو ریټ کولای شي ډیلیټ کولای شي ډیلیټ کولای شي کوم مطلب څه ډیلیټ پکې کړی صحیح ده کنه مرچ کولای شي سره یو کولای شي او سمری یې استای شي مونږه سمری و بازو تاسو ته چې سمری دوه قسمه وځي یو چې دا سناریو سمری وځي یو چې دا کنه دا پیوټ ټیبل والا راپورټ وځي
کوم قسم سمری کوم ډیزاین کې غواړي نو زه ورته سیناریو سمری ځکه چې سیناریو منیجر باندې مونږ کار دی صحیح ده که نه سیناریو سمری ما په کار ده نو ګوره په دې باندې به اوکې کړئ سیناریو سمری یو خپل فولډر راشي تا ته یې چې چینجنګ سیلونه دادي چې کوم چینجنګ پکې وشو لومبی کرنټ ویلیو او اوریجنل ویلیو یې دادي بیا چې دا په 200 په 300 شو نو دغو ریټ دا شو ټوټل دا چې په 200 شو دغو ریټ دا شو دا چې په 18000 شو دغو ریټ دا شو دا چې په 15000 بیټری شو نو دا ریټ شو ایلی دی چې دا کنه په هغه شو نو دا ریټ شو نو ټوټل چې دا کنه 274000 روپۍ ترالی نو 234500 روپۍ مونږ شي نه شته مونږ چې دا کنه 274500 روپۍ ساده وایي صحیح ده نو دلته چې راشه بیا ورته وایې چې 274500 نو ګوره ایکول ټو دا ماینس دا او انټر کړه نه دا وران ایکول ټو دا ماینس دا 40000 ګټه ټیک ټیک شو کنه دې ته چې دای کنه سیناریو منیجر وي راځي ډیټا ټیبل صحیح ده کنه ډیټا ټیبل نو په دې باندې پوه شو کنه کنسولیډیټ سره ما تاسو ته دا ګروپ سر ټوټل او دام پکې وکړه صحیح ده کنه اوس موږ سره اخیری دی پکې دغه کې یو آپشن دی ډیټا ټیبل ګوره ډیټا ټیبل لکه څنګه چې موږ پاڼه جوړو دو والے پڑھنے تین والے چار والے پانچ والے چھ والے سات والے آٹھ والے صحیح دا داسی جوڑ گئی دلتا دلتا ہو کہ ما دا سے رکھو اس کو بیا دا یو دا دو نا پاس کم سل دے دا با پرید دیتا با مخا مخ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس ٹھیک شو دس پوری زی کنے پڑھنے اس چھ دس لپا دو کی ذرا بار کنو بیس رازی خود دا پڑھنے با مونگ اٹومیٹک سنگا جوڑ دلتا به راشئ په دا کومه خانه هم چې پرېښې دلته به ایکول ټو ولیکئ اے واله سل شفټ اټ بی واله سل تا به سره ضرب کړئ دلته صفر به راشي دغو سلیکشن به وکړئ را به شئ دلته بیا ډیټا ټیبل نو ورته وبه یې چې رومه دا اخیستې وه او کالم مه چې دی بی واله اخیستی وه ټیک شو دوه هم سره ضرب کړي وو که نه دا به اوکې نو چې ایک لپ دو کې ضرب ورکړئ دو راځي چې دو لپ دو کې ضرب ورکړئ چار راځي تین لچ په دو کې ضرب ورکړئ چې دس لچ په دو کې ورکړئ بیس ټولې پاڼې جوړې شوې مونږه سته پورې پاڼې جوړې اټه پورې نو اټ لچ په دس کې ضرب ورکړئ اسی راځي نو کې چې ورکړئ ولا 72 راځي اټ کې ورکړئ 64 سات کې ورکړئ 56 چې کې ورکړئ 48 پنځ کې ورکړئ 45 او چار کې ورکړئ 32 نو پاڼې به داسې جوړوي دې ته ډیټا ټیبل ویل شي بیا دا ډیټا به ټیبل چې دای کنه ما تاسو ته په فارمولا کې کالکولیشن کې دای نه نو دې ته ایکسپټ ډیټا ټیبل ویل شي دا ټیبل چې دای کنه په دې باندې اخګي صحیح ده کنه کالکولیشن شي اوس دا ته چې دای کنه زه دوه والا نه نو والا پاڼې راوړم نو په نو والا چې دای کنه اتوماتیک کالکولیشن چې دای کنه دې نه شیټ وایز اوس دا نواله پاڼه شو ټوله صحیح ده که نه ډیټا ټیبل دی پاره په کار راځي اټومیټک یې کړه دا چې دی که نه زه دغو مادې پنځ واړه یا چې دی که نه اټ واله بله پاڼه هم راوړه اټومیټک به چینج کړي صحیح دې سره ډیټا ټیبل دا موږ سره ډیټا کې کار کنسولیډیټ اهم کار دی ډیر ضرور کار دی په کې ډیر لږه مطلب مشکلې ذهن کې کیږي صحیح ده که نه دا کې نه وای سیناریو منیجر ګول سیک ډیټا ټیبلز ګروپ وایز کارو ټیک شو کنه دا موږ سره